him role of the nurse in healthcare by Ibn Amin BS in MS in Heber Medical University. Objectives زموږ سره دي professional characteristic of profession, role of the professional nurse, description of career roles, description of role as a communicator, as a teacher, as a counselor. موږ باندې وایو چې profession زموږ سره څه ته وایي professional څوک دي د هغې څه خصوصیات دي زموږ سره او کوم نرس زموږ سره چې کوم دی نو professional کیدلی شي او بیا as a communicator دا هغه څه رول دي as a teacher دا هغه څه رول دي یا as a counselor دا هغه څه رول دي دا به موږ په دې سلاید کې نن څه ووایو. Professional, a person who belongs to one of the profession. A professional is a member of a profession or any person who earn their living from a specified professional activity. The term also describes the standard of education and training that prepare member of the profession with the particular knowledge and skill necessary to perform their specific role within that profession. اوس یو کس دی او هغه زموږ سره څه کوي د یو پروفیشن سره بلانګ کوي تعلق ساتي دې ته څه وایي زموږ سره پروفیشن. اوس به موږ وایو دا به تاسو ډېر اورېدلی لیدلی به مې ریډ کړی به مې چې پروفیشنل پروفیشن یا پروفیشنل نرس یا دا پروفیشن دا مختلف قسمه وړ به تاسو اورېدلي. اوس موږ وایو چې پروفیشن وایي څه ته سیمپل څوک وایي چې مطلب کله ته یو اکوپیشن کې فیډ یا سیلري میلري اخلي تا ته هغه چې کوم دی پراپر سیلري درکوي ستا سره سکیل دي ته موږ پروفیشنل وایو یا چې کوم دی ته های لیول ایجوکیشن یا نالج حاصل کړي یا سکیل حاصل کړي نو دې ته موږ پروفیشن وایو. خیر لږې ډسکس کوو چې پوه شئ پرې چې کله ته لکه سیمپلی پروفیشنل کې چې کوم دی که نه ته یو کار کوې ډوینګ نوینګ هیلپینګ او لرنینګ دا څلور اسپیکټس دي چې په دې کې ته لګیا یې لکه ته لرنینګ کې د خلکو هیلپ کې یا ته څه کار کول غواړې یا هغه پېژندل غواړې دا زموږ سره څه دی پروفیشن دی. یو گینینګ او نرسینګ زموږ سره چې کوم دی که نه یو گینینګ ریکګنیشن پروفیشن دی دی چې کوم دی رو رو څه کوي رو رو دی زموږ سره نرسینګ چې کوم دی بلکې په تیزۍ سره نه په رو رو نه په تیزۍ سره دی څه کوي خپل یو پروفیشن ته روان دی ځکه چې په دې کې زموږ سره پروسیجر راغلل سکل راغی نالج راغی ډېر په های لیول سره نالج راغی زموږ سره په دې کې او زموږ سره اوس پروفیشن بیا په اوکیشن کې څه پراختیا مخې ته را روان هم دي خو خیر دا زموږ سره چې کوم دی نو بیا دغه کېږي ځکه چې پروفیشن کې موږ یو خاص سکیل قسمه یو نالج اخلو سکیل اخلو دا موږ څه کوو په دې کې حاصلوو. په پروفیشن کې زموږ سره چې کوم دی نو په دې کې مطلب ستا انټرست چې واقعېږي ستا ډیزایر چې زه ښه سکیل حاصل کړم ښه نالج حاصل کړم دا یو پروسس زموږ سره ګوینګ پروسس دی او زموږ سره چې کوم دی لایف لرنینګ دی دا موږ اپ ټو ډیټ ساتي د ځان سره موږ په دې کې ډیسیژن کوو موږ سره چې پروفیشنل چې کوم دی که نه دا پروفیشنل پرټین ټو ا پروفیشن یا موږ چې کوم دی دې کې ججمنټ کوو څه ډیسیژن اخلو څه کار موږ کوو موږ څه غوښتل غواړو که نه زموږ سره څه کول غواړو دا زموږ سره څه دی یو پروفیشن دی. As a member of profession, any person who earn was the slide مطابق a professional is a member of profession or any person who earn their living for a specific personal activity. خو یو professional activity ته کې راغی نه ته چې کوم دی بیا څه کوي تا ته مطلب سیلري درکوي ته خپل living څه کوي سټنډرډ کې خپل living پای تېروي. The term also describe the standard education and training that prepare member of profession that a particular knowledge and skill. ستا سره چې کوم دی په یو سپیسیفیک پروفیشن کې تا سره چې کوم دی نالج حاصلېږي سکل حاصلېږي ایز ا نرسینګ پروفیشن کې تا ته چې کوم دی نو مطلب دی چې 4 کاله ډیګري کې ته 4 کاله ته روانې 4 کاله چې کوم دی ته کلینیکل پریکټس لیږي 4 کاله کې چې کوم دی تا ته نالج درکوي مختلف قسمه اسایمنټس پروسیجرز یا مختلف قسمه او ابزرویشن کې دا ټول چې کله موږ دغه کوو موږ چې کوم دی دا لرنینګ وکړو نو موږ بیا څه کوو موږ بیا دا کوو مطلب موږ دا بیا ایز ا انټرنشپ کې دا موږ بیا څه کوو فالو کوو او دا موږ بیا کوو نو دا زموږ سره څه یو پروفیشن شو او دا موږ څه کوو نالج په دې کې څه کوو واخیستو موږ بیا موږ هیلپ کوو که نه نو نرسینګ اوس زموږ سره څه دی نرسینګ چې کوم دی دا زموږ سره روان دی او ډېر په تیزۍ سره دا چې کوم دی دې کې امپرومنټ کېږي extensive knowledge او special knowledge او special skill موږ په دې نرسینګ کې څه کوو اخلو نو زموږ سره څه کېږي دغه کېږي زموږ سره مطلب دا یو ښه پروفیشنل طرف ته روان دی. یا ته څه کول غواړې یا هغه ته د څه دپاره کې د خلکو د بهترۍ دپاره کې په یو پروفیشن کې دا زموږ سره ټول څه په پروفیشن کې راځي زموږ سره. Professionalism refer to a professional character, spirit or method. It is a set of attribute, a way of life that implies responsibility and commitment. و زموږ سره پروفیشنالیزم څه ته وایي ګوره دا لفظ به هم تاسو اورئ راولئ که نه چې پروفیشنالیزم څه ته وایي مطلب ته
یو پروفیشن کې یې نو تا سره نالج دي سکل دي مختلف قسمه خو زموږ سره پروفیشن دی. خو اوس پروفیشنالیزم څه ته وایي؟ اوس څه کار څه کرکټر دي په تا کې څه سپریټ څه کرکټر ته څه کې څه اټریبیوټ کول غواړي که نه ستا چې کوم کمیټمنټ یا ستا څه ریسپانسیبیلیټي ده مطلب چې ته څه کار کول غواړي هغې ته زموږ سره څه وایي پروفیشنالیزم وایي. اوس فار ایگزامپل ایز ا نرس تاسو یو کار کوئ نو اوس سکلز تاسو سره شته یا میتډز تاسو سره دي که نه خو ته یا پروسیجر دی هغه ته نشي کولی که نه نو اوس پروفیشنالیزم کې دا راځي چې ته د چا نه هیلپ والي یا ایز ا سینیر نرس نه یا د بل چې کوم تاسو کولیګي هغه نه ته هیلپ والي او ته هغې پیشنټ ته څه ورکړي کیر پرووایډ کړي چې کوم ستا هغه ته پرووایډ کړي نو دا زموږ سره څه دی پروفیشنالیزم کې راځي. اوس ته مطلب کیر پرووایډ کړي یا پیشنټ ته ټریټمنټ ورکول غواړي نو د هغه لایف یا د هغه چې کوم دی هغه د خدای په کنټرول کې دی هغه به چې کوم دی بچ کېږي یا نه بچ کېږي خو ستا ابیلیټي دا ده چې ته هغه ته څه وکړي ته هغه ته فول کیر ستا چې کومه ابیلیټي ده که نه ته چې څومره کیر ورکولی شي د کم حده پورې د هغه سره تللی شي نو ته هغه څه وکړي هغه ته کیر پرووایډ کړي نو دغه پروفیشنالیزم په موږ کې راولي مطلب دغه یو پروسس دی دغه چې کوم دی دغه کریکټر دغه میتډز لکه نالج تا سره دی سکلز تا سره دي ته خو یو پروفیشن کې خو اوس ته مطلب کار نه کوي یا ته صحیح کیر نه پرووایډ کوي چې دغه ټول ته راواخلي مطلب ته څه کې د پیشنټ ته ټریټمنټ ورکړي پیشنټ ته چې کوم دی ته صحیح د هغه خیال وساتي فول ابیلیټي چې کومه ده ته څه کې هغه ته په پیشنټ باندې څه کې اپلای کړي او هغه ته صحیح کیر ورکړي دا زموږ سره څه دی پروفیشنالیزم دی. Professionalization is the process of becoming professional but this is acquiring characteristic considered to be professional. Professionalism اوس زموږ سره هغه پروسس دی چې موږ څه وکړو چې موږ چې کوم دی خپل دا موږ سره چې کوم د نالج دی کوم کریکټرسټیک یا موږ څه واخلو دا زموږ سره هغه پروسس چې په دې کې موږ بینګ ا پروفیشنل راغیږو. نو پروفیشنالیزم کې زموږ سره راځي چې ته په دې کې لاپرواهي نه کې ته په دې کې چې کوم دی خپل کوشش کې څه کې چې ته ایز ا پروفیشنالیزم ستا څه کار دی چې هغه ته څه کې وپېژنې چې تا سره کومې ابیلیټیز دي ستا چې کوم دغه دی هغه تا سره چې کوم سکلز دي هغه ته څه کې اپلای کړي او ته خپل کوشش وکړې په هغه باندې چې هغه زموږ څه شي بچ شي. Criteria of profession to provide a needed service to the society, to advance knowledge in its field, to protect its member and make it possible to practice effectively. اوس زموږ څه چې کوم دی نو ګوره سوسایټي ته چې کوم دی هغه چې کوم هغو ته ضرورت دی هغه پرووایډ کول دي. فار ایگزامپل ته هغو ته ایجوکیټ کا ته هغه چې کوم دی د مختلف قسمه دغه باره کې کمیونټي ته موږ هغه موږ څه کوو ایجوکیټ کوو نو هغو دا زموږ د پروفیشن دا دغه ده چې ته هغو چې کوم نیډډ دي سروسز دي هغه ته څه کې پرووایډ کړې هغو ته او to advance knowledge in its field په خپل فیلډ کې نالج لرنینګ بار چې کوم دی څه دی لرنینګ راځي نو خپل نالج څه کې امپروو کړي خپل نالج څه کې ایډوانس لیول ته ورسوي. To protect its member and make it possible practice effectively او خپل چې کوم ممبرز دي کوم سوشل ممبر یا زموږ څه کې هغه ته پروټیکټ کړي زموږ سره. Vocation and profession. A vocation is generally a job that requires a particular set of skill acquired through experience or through training but not necessarily dependent on a college degree. These would include plumbing, electrician and mechanic etc. vocation مونږ وایو که نه چې زموږ سره دا زموږ سره په دا زموږ سره یو جاب دی یو پیشه ده زموږ سره خو په دې کې زموږ سره یو پارټیکولر سکل هم په دې کې لکه مطلب سکل او سیټ اپ سکل یې اکوایر ترو هغه موږ د ایکسپیرینس په ذریعه باندې اخلو مطلب ټریننګ کوو بیا د هغې دپاره څه کالج یا ډیګري اخیستل یا چاته یو یونیورسټۍ ته تلل یا یو سکول ته جاین کول ضرورت نشته خو څه دي زموږ سره بیا هم زموږ سره یو پیشه ده لکه څنګه چې زموږ سره پلمبینګ الیکټریشن یا میکانیک زموږ سره په دې کې سره راځي زموږ سره نو دا زموږ سره وکیشن دی دې کې هم هغه سکل اخلي او باقاعده په دې څه کوي خپل جاب دغه کوي نو زموږ سره پسې کې راځي وکیشن کې راځي. A profession could be one of the above but generally represents a doctor, a lawyer, nurse and other skilled worker who was required to obtain college university training. و زموږ سره چې کوم دی نو پروفیشن څه دی ګوره پروفیشن کې زموږ سره چې کوم دی که نه دې کې زموږ سره ډاکټر راتلی شي لایر راتلی شي نرس راتلی شي خو دې کې زموږ سره ضرورت څه چې دی به زموږ سره سکلډ او چې کوم کار دی کوي نو به زموږ سره دی یو کالج نه یا د یونیورسټۍ نه مطلب دی به ډیګري یو کالج یونیورسټي ټریننګ دی به دی باقاعده د هغې ساري ټریننګ اخلي یو سټینډرډ ځای نه به دی هغه کوي هغه به دی چې کوم دی بیا څه ورکوي یو ډیګري ورکوي نو دا زموږ سره پروفیشن کې راځي څنګه چې نرسینګ پروفیشن دی یا ډاکټر ایز ا پروفیشن کې نه دا ټول زموږ سره پروفیشن دي یو ښه کالج یا یونیورسټي هغه څه کوي ټرین کوي هغه د سکل ورکوي. Though both vocation as well as profession indicate the career or the occupation through which an individual make is a livelihood, vocation is a broader term than profession. How زموږ سره though both vocation as well as profession indicate the career or the occupation through which individual makes livelihood, vocation is a broader term than profession. دواړه زموږ سره چې کوم دي که نه دواړه پیښې دي vocation هم دی او profession دواړه کار کول دي
زموږ سره دواړه څه کوي انډیکیټ کوي دواړه چې کوم دی موږ د سره کوي کار موږ کار کوو یو اداره کې یا موږ دا کوو او ویکیشن کې داسې چې مطلب خپل کاري او اداره کې چې کوم هغه ارګنایزډ کاري کنه دواړه چې کوم دی موږ ته موږ په هغې خپل ژوند تېروو موږ سره کوي سیلري یا موږ په پیسو په شکل کې هغه اخلو د ادارې نه موږ چې کوم دی څه کوي موږ په خپل ژوندګي تېروو بیا ویکیشن زموږ سره چې کوم دی دا براډر ټرم دی د پروفیشن نه پروفیشن refer to the career that one option or opts for getting extensive training and acquiring special skill to become eligible for a job in it. House profession کې چې کوم دی کنه موږ څه کوم ریفر کې مطلب دې کې ته خپل چوایس وکړې مطلب هو باقاعده لکه خپل چوایس باندې ته پروفیشن ته یا ته نرس راغلی یا ته ډاکټر راغلی او بیا خپل هغه تاسو کې ټریننګ اصلي یا سکل اصلي او دا هغه باندې ته بیا د خپل هغه جاب د پاره ایلیجیبل کیږي مطلب اوس ایز نرس تاسو مطلب ایز نرس تاسو دا چوایس ته چې دلته راغلی په دا چوایس باندې بیا ته چې کوم د سپیسیفیک نالج بیا هغه سپیشل سکل دی هغه باندې بیا ته ایلیجیبل کیږي چې تاسو کې یو ريجسترډ نرس شي بیا ته هغه جاب کې هغه ته چې کوم دی بیا سره کې سړي درګي profession requires training and qualification whereas vocation is innate ability an individual towards a particular occupation او profession کې زموږ سره یو ټریننګ راځي ریکوایرډ خو باقاعده سپیسیفیک چې کوم سکلز ټریننګ هغه کومه qualification پکې مطلب ډیګري اخلو یا پکې څه نالج تا کو کنه اوکیشن هم څه کوي د انټیبিলিټی دا مطلب دا د یو پرسن کې خپل کوالټي د هغه پلمبر کې دي شي الکتریشن کې دي شي میکانیک کې دي شي کنه دا بعد خپل پارټیکولر اکوپیشن طرف ته بیا څه کوي زموږ سره ځي vocation almost always carries the connotation of some kind of manual labor plumber carpenter electrician mechanic دا زموږ څه کوم دي اوس زموږ سره دا ډیسکرایب کوي لکه ګوره پلمبر زموږ سره چې کوم دی دا زموږ سره یو پیشه ده یا کارپنټر شو یا الیکټریشین شو یا میکانیک شو کنه دا زموږ سره دا زموږ سره یو پیشه ده زموږ سره څه ده یو پیشه ده اوس زموږ سره by contrast profession implies some kind of white collar job historically the contrast was much stronger but today any kind of knowledge worker including being a clerk is considered a professional ګوره دا خبره کوي چې لکه په پروفیشن کې چې کوم دی زموږ سره وایټ کلر جامې مطلب سوټ بوټ کې سړی زموږ سره لکه اوس تاسو په خیال کړئ کنه لکه مخکې چې بدلتي دا کوټ په چولې ټای مای به یا داسې دغه ونه سړی به بس داسې دی نو زموږ سره یا ډاکټر دی یا دا وکیل دی بس مونږ به چې دا یو ښه پروفیشن کې دی خو نه داسې نشي اوس مخکې دا زړه هیستري وګورئ دا زموږ سره داسې وو اوس زموږ سره چې کوم دی لکه اوس یو عام کلرک یا زموږ سره یو عام چې کوم پروفیشن کې زموږ سره چې کوم دی کوته الیکټریشن ته وګورئ داسې ښه الیکټریشن دی نو ته هغه داسې نشي جج کولی نو دا زموږ سره چې کوم دی اوس یو کلرک کوم ته زموږ سره یو پروفیشن کې څه کولی شي کنسیډر کولی شي occupation an activity or tasks with which one occupies oneself usually specifically the productive activity service trade or crop of which one is regularly paid or job the act process or state of processing of this مونږ یو ځای کې څه کوو مونږ یو ځای کې اکوپیشن مونږ یو ځای کې ځان څوک اکوفای مونږ الته ځان الته مطلب اداري ته مونږ لاړ شو پای کې مونږ بیا څه کار کوو یا اوس یا سرویس کوو یا تجارت یو یا کرافټینګ کوو هغه چې تاسو څه کوي ریګولر مطلب تاسو هغه تنخواه درکړي او هغه مطابق بیا تاسو کې خپل ژوند تیرې نه تاسو څه دي اکوپیشن دي تاسو یو اداره کې تاسو کې اکوفای کې بیا تاسو هغه ته کار کې هغه څه پروډکټیو اکټیویټي ورکړي کنه او بیا تاسو سرویس هغه ته پرووایډ کړي او هغه تعالی دغه کې څه درکړي جاب پیډ مطلب سیلری درکړي دا تاسو څه اکوپیشن دي تاسو characteristic of profession اوس زموږ سره د پروفیشن څه characteristic دي نو great responsibility ده مطلب دا چې ته به یو ریسپانسیبل ته به جج ته به داسې ججمنټ پکې چې هغه داسې د کلاینټ په دغه کې یا زموږ سره چې کوم دی یونیک سکل به ته اپلای کړي که نه دا زموږ سره د پروفیشن څه دي characteristic دي نو ته به زموږ سره چې کوم دی که نه داسې یونیک سکل به اپلای کړي هغه پر څه د ګریټ ریسپانسیبلټي اکاونټیبلټي زموږ سره ده که نه لکه ته به responsive by accountable by کنه جواب دی by مطلب تاسو کول غواړي ته کوم کوالټي کیر ورکړئ چې دا غي لپاره تاسو responsible allows autonomy and decision making ته وګوره خود مختلف decision maker مطلب تک یو decision هم غستل شي یو پیشنټ هغه مطلب داسې کنډیشن کې نو ته پای کې کوم ته تاسو دا اجازه چې autonomy خود مختار ته چې تاسو کې یو decision واخلي involve a skill based on specialized theoretical knowledge کنه هغه مې تاسو چې کوم دي skill based specialized یا theoretical knowledge تاسو سره knowledge وي نو د profession یو as a nurse profession تاسو سره knowledge پکار دي skill در سره پکار دي and all skill that require training and education ته چې کوم دی نو مطلب education تاسو سره پکار دي چې تاسو چې کوم دي skills در سره یا ته چې کوم دی نو یو training تاسو یو ښه trainer integrity is maintained in adherence of code of conduct نو ته بیا څه مطلب ته به هانیسټي کنه ته به خپل چې کوم کوډ اف کنډکټ دی اداري سرولي کنه ته هغه زموږ سره کې فالو کړئ مطلب ته به چې کوم دی عزت ته به ریسپیکټ ورکړي جسټس یا زموږ سره چې کوم دی کیرینګ دی کنه دا زموږ سره امپاتی ده ټرست ورنس دی دا ټول زموږ سره پسې راځي مطلب کوډ اف کنډکټ کې زموږ سره از ارګنایزډ ایتیکل کنسټنټ یو ارګنایزم یو ارګنایزډ قسم سره ایتیکل کنسټنټ زموږ سره چې کومي کنه بیا زموږ سره څه اداري دي چې دا خپل څه مطلب پابندي کنه ایتیکل کنسټنټ نو ته به هغه مطابق زموږ سره د پروفیشن کس چې کومي دی به هغه مطابق زموږ سره کیږي چلیږي زموږ سره ایتیکل کنسټنټ زموږ سره مطلب دسی هغه ایتیکل هغه پابندي نه کنه چې کم د یو څه د هغه خپل حدود کې هغه زموږ سره ساتي کنه یا چې کم فیصله یا کم دغه تو کې چې هغه بیا سکه دا هغه څه زموږ سره مطلب هغه دا مطلب ته د اداري د رولز او ریګولیشن خلاف نه دي زموږ سره هغه چې کوم ایتیکل کنسټنټ
self-regulation the honesty and integrity the competency the image it's rendered to essential source of لازم تصير self regulate لازم تصير self regulation honesty زي مسألة competent زي مسألة دي procedure كبارة كي characteristic of a professional nurse نريد زي مسألة كمي caring honest faithful patient good listener by accountable by competent by confident commitment reflective non-judgmental self-care provider by زي مسألة نو دی به زموږ سره چې کوم دی ګډ کیر های کوالټي کیر ورکوي زموږ سره ایمانداري به شو کوي کنه خپل مطلب خپل چې کوم کار یا دغه یې کې به بېایماني نه کوي زموږ سره هانس ټوټل خپل چې کوم د څومره ابیلیټي ده په کیر کولو کې به زموږ سره څه کوي پرووایډ کوي صبر به په دې کې زموږ سره مطلب دا چې دغه پیشنټ کنه د کې به زموږ سره صبر دا نه چې بس یو کلاینټ ورته څه وویل او بس دی بیا څه کوي زموږ سره چې کوم دی نو بیا دغه کوي یا صبر نو صبر به په دې کې سي وای ګډ لیسنر به زموږ سره چې کلاینټ څه ویل غواړي دی به هغه زموږ سره اوري هغه به داسې مطلب ځان باندې دغه کوي دی به دغه ګډ لیسنر وي دی به ټولې خبرې دغه اوري اکاونټیبل وي کمپیټنټ وي مطلب ډېر سکل به سره دی به خپل سکل په دې چې څه کول کوم پروسیجر کوي دی به په باره کې کمپیټنټ وي زموږ سره کمیټمنټ ریفلیکټیو نان ججمنټل اینڈ سیف کیر پروډر او دی به زموږ سره څه کوي سیف کیر پروډر مطلب دی به ډېر ښه کیر ورکوي role of a professional nurse اوس زموږ سره چې کوم دي کنه څه دي professional nurse role څه دي زموږ سره ګوره کیر ګیور وي counselor is a teacher client advocacy change agent communicator good communication skill as a team member په هغه څه کوي resource person leader decision maker یا researcher دا زموږ سره چې کوم دي کنه professional nurse دي role دي زموږ سره ها اوس راځي چې یو وایو The caregiver role as a caregiver. The caregiver is a role most commonly associated with nursing by the general public. In the role of caregiver, the nurse provides direct care to which clients are unable to meet their own need. This includes physical need, which can range from total care of helping a client with illness, prevention of completely dependent, partially dependent, and supportive educative care. زموږ سره د ټول نه امپورټنت کار چې د نرس کوم دی نو زموږ څه دی مطلب کیر ورکول دي پیشنټ له کیر ورکول دي ځکه چې پیشنټ چې کوم دی انیبل ټو میټ دیر اون نیډ هغه په خپله هغه د ځان خیال نشي ساتلی پیشنټ نو ته به څه کوې ایز ا نرس ستا دا کار چې ته هغه ته ګډ کیر پرووایډ کړي ته هغه ته چې کوم دی مطلب چې کوم ستا ابیلیټي ده چې کوم ستا سره سکلز دي کوم ستا سره ټریننګ دي کوم ستا سره چې کوم دی نالج دی هغه ټول ته دغه کړي او ته هغه ته څه ورکړي کیر پرووایډ کړي زموږ سره کیر ورکړي زموږ سره بیا زموږ سره ګوره دی کې زموږ سره فیزیولوژیکل فزیکلی سایکولوژیکلی ټوټلی کیر چې کوم دی ته هغه ته ورکړي که نه او د پیشنټ چې کوم ډیګنیټي ده ته هغه څه کوي پرزرو کړي زموږ سره سپورټ یو ایجوکیټ ها د ټوټل کیر ته هغه ته پرووایډ کړي چې کوم کمپلیټلی ډیپینډنټ دي یا کوم پارشلی ډیپینډنټ دي مطلب څوک کمپلیټلی ډیپینډنټ هغه چې ټول پتا ډیپینډ کوي یا پارشلی مین هغه ټول ډیپینډ کوي سپورټ یو ایجوکیټیو کیر کې زموږ سره داسې راځي چې ته اوس یو نیم دغه دی چې ته پرووایډ کوې ایز ا کلاینټ ته ته څه ورکوې کیر ورکوې خو ته هغه ته ایجوکیټ کوې نه مطلب دا دی چې ته یو کلاینټ ته کیر ورکوې او هغه ته ته څه ښیې نه نو ته به سپورټ یو ایجوکیټیو کیر ورکوې چې ته هغه ته هم د هغه ته چې کوم ته میډیکیشن کې یا ته چې کوم هغه ته ټریټمنټ کې چې کوم ایکسرسایز ورته ښیې یا چې کوم پروسیجر ته هغه ته ښیې که نه چې د هغې په باره کې هغه ایجوکیټ هم شي هغې په باره کې هغه څه زده هم کړي ځکه چې دی په کار دی چې دی بیا انډیپینډنټ مطلب دی په نرس باندې ټوټلي ډیپینډنټ نه وي زموږ سره دا سپورټ یو ایجوکیټیو کیر دی زموږ سره بیا څه تیوري کې هم د اور هم زموږ سره یو تیوري هغې کې زموږ سره دا پیش کړې وه holistic care emphasize that the whole person is greater than the sum of their parts holistic care کې زموږ سره چې کوم دی که ته به as a whole person چې د هغه کوم کیر دي د هغه کې مطلب سپیسیفیک پارټ یا زموږ سره چې کوم دی د هغه چې کوم دی فریکچر شي هغې ته به ته صرف زموږ سره نه ګوري مطلب دا چې ته به د هغه ټوله باډي ټول پارټ څه کې کور کې ټول به دې کې زموږ سره چې کوم دی موږ څه کوو ګوره موږ هغه سایکو سوشل نیډس پوره کوو د هغه چې کوم سوسایټي نیډ که نه ډیولپمنټل یا د هغه کلچر ته ګورو د هغو چې کوم کلچرل بیکګراؤنډ سپریچوال نیډ ریلیجیس چې کوم د هغو صحیح نیډز یې هغه موږ دې ته څه ورکوو پوره کوو ورکوو د رول کیر ګیور انکلود all the tasks and skill that we associated with nursing but also include the other element that make up the whole person مطلب کوم سکل چې as a caregiver ته پرووایډ کوي هغه خو زموږ سره دي خو ته به د هغه چې کوم نور ایلیمنټس دي زموږ سره مطلب سپریچوال شو کلچرل شو دا به هم ته هغه ته څه ورکوې پوره کوې او دا به ورته ورکوې role is a counselor و زموږ سره چې کوم دی کنه counseling به ته دغه څنګه کې counseling is the process of helping a client to recognize and cope with stressful or psychological or social problem یو پیشنټ دی او هغه زموږ سره چې کوم دی څه دی مطلب زموږ سره هغه
په سټرس کې د سټرسفul یا سایکولوژیکل یا سوشل پرابلم دی، هغه څه د کور مسله ده یا د هغه څه د سوسایټي مسله ده یا د هغه سایکولوژیکل پرابلم دی نور څه، نو د هغې څه هغه ته به کوپینګ میکانیزم به د هغه ته څنګه دا کوي. when acting as a counselor the nurse assists the client with the problem identification and resolution. ته به چې اوس یو as a counselor ته څه کوې نرس کار کوي، نو ته به بیا د هغه چې کوم پرابلم یا به آیډنټیفای کوې او د هغې حل به راوباسې او حل کوې. The counselor facilitates the client action and does not tell client what to do but assists the client make their own decision. د چې کوم دی د هغه اکشن چې کوم دی کنه هغه موږ سره څه کوي، هغه فیسیلیټیټ کوي او د څه کوي کلاینټ ته دا نه وایي چې سبق او خو د کلاینټ زموږ سره اسیسټ کوي او کلاینټ چې کوم ډیسیژن په خپل اخلي دی پای کې څه کوي هغه دی فیسیلیټیټ کوي. کاونسلینګ از ډن ټو هیلپ کلاینټ انکریز دیयर کوپینګ سکل او دا هغه کوپینګ سکل څه کوي انکریز کوي. کوپینګ سکل زموږ سره چې کوم د برداشت هغه چې کوم د سټرسفul دا چې کوم سایکولوژیکل ایونت دی ته چې کوم د چې کاونسلینګ کنه د دې سره د کوپینګ سکل زموږ سره څه کیږي امپروو کیږي زموږ سره دی به د پرسنل گروث کې څه کوي امپروومنت ولي انټر پرسنل ریلیشنشپ کې به څه کوي خیال ساتي. ایموشنلی چې کوم دی کنه انټلیکچولی او سایکولوژیکلی د دې ټول شنو به څه کوي دا از ا کاونسلر نرس چې کوم د دې به څه کوي خیال ساتي او دې په فوکس کوي د پیشنټ په اټیټیوډ باندې په فیلینګ باندې په بیهیویر باندې او هغه په چایس څه کوي د چلیږي او کاونسلینګ به کوي هغه په دې سره. نو دا زموږ سره از ا کاونسلر د نرس رول دی. رول از ا کلاینټ ایډوکیټ ګور ایډوکیسی زموږ سره چې کوم دی کنه د پیش سیمپل از دیټ د پیشنټ په رائټس باندې څه کول خبرې کول دي زموږ سره چې د پیشنټ رائټس دي هغه باره کې څه کول دي زموږ سره د هغې خلاف ته څه کېږي زموږ سره څه کوي د هغې پروټیکشن کې د هغه د چې کوم د هغې ته څه کوي پروټیکشن کې. as a person who speak of or act on behalf of the client so they protect him and this the role the nurse may represent the client need and wishes to other health professional. دا هغه چې کوم نیډ دي د هغه چې کوم ضرورت دي د هغې باره کې څه کول ایډوکیسي کول د هغې باره کې د هغې خلاف د هغې په باره کې خبرې کول یا هغه پروټیکټ کول دا زموږ سره څه دي زموږ سره ایډوکیسي کول دي. ایډوکیسي empower client to be the partner in the therapeutic process rather than passive recipient of care. And دا زموږ سره چې advocacy empower client to be the partner in the therapeutic process rather than passive recipient of care. The relationship that encourage the client empowerment is one of the mutual participation by the client and nurse. Client and families are actively involved in establishing goals. کو چې client empower شي client سره چې کوم دی کنه client به اختیار شي هغه ته چې کوم دی خپل therapeutic پروسس کې چې کومي هغه موږ سره شي موږ سره خوشي. نو چې کوم د کلاینټ او د نرس د ریلیشنشپ دی کنه دا موږ سره شي انکریج دا موږ سره شي خوشي او کلاینټ امپاورمنت موږ سره چې کله ته کلاینټ ته هر شی میلاو شو او دا هغه سره ستاسو ریلیشنشپ او میوچوال انډرستانډینګ به د کلاینټ او د نرس په باره کې موږ ته شي هغه موږ سره جوړ شي. نو کلاینټ او فیملی چې کوم موږ سره هغه به موږ سره شي انوالو شي اکټیولی په دغه کې چې ستا کوم ګولي ته چې کوم ګولي مطلب تا یو ګول دی چې ته د دې پیشنټ هغه خیال چې ساتي چې کوم بیماری مطابق سره هغه ګول به تاسو په اسانه میلاویږي مطلب ته د کیر پس کې په اسانه پروواید کی. ټیچینګ هر رول از ا ټیچر وس ټیچر سیمپل از دیټ ته مطلب ته هغه ټیچ کې څنګه یو میډیکیشن ورکې او د Teaching is an intrinsic part of nursing. The nurse view each interaction as an opportunity for education. Both client and nurse can learn something from every encounter with each other. Teaching by nurse can be formal, informal, intentional, or incidental. زموږ سره چې کوم دی نو ټیچینګ زموږ سره د امپورټنت پارت دی زموږ سره د نرسینګ. موږ څه کوو د نرس چې کوم دی نو چې کله دی د پیشنټ سره په انټریکشن کې راځي نو زموږ سره دا څه دی اپورچونټي دی چې دی څه وکړي ایجوکیټ کړي مطلب دواړه نرس او کلاینټ ډبل څه کوي دي دواړو ته دا اپورچونټي میلاو شي چې دا کلاینټ هم څه کوي څه د نرس زده کوي او دا نرس هم د نرس زده کوي مطلب او په کله چې د یو څه میلاویږي دا زموږ سره فارمل هم کېدلی شي ان فارمل هم کېدلی شي انټینشنل او انسیډنټل هم زموږ سره کېدلی شي. خو زموږ سره ټیچینګ به زموږ سره د کلاینټ ته څنګه کوي نو ته ایز ا میډیکیشن نو دا ته جان بوج کوم زموږ سره مطلب ته ټیچینګ ورشي یا زموږ سره چې کوم دی اتفاقا زموږ سره کېدلی شي او دا زموږ سره ډېر امپورټنت پارت دی زموږ سره چې ته یو کلاینټ زموږ سره ایجوکیټ کی یا چې کوم دا هغه ته د میډیکیشن په اړه کې یا دا هغه د ټریټمنټ په اړه کې هغه ته څه ورکړي ایجوکیشن ورکړي. Role is a change agent. Role as a change agent. ګوره change agent زموږ سره وسه رول دی واکشي. Nurse who function in the role of change agent recognize that the change is a complex process. کوم نرس چې زموږ سره دا کار کوي کنه یا کوم چې زموږ سره د لپاره دا خو پروفیشنل نرس دی رول دی کنه نو دا زموږ سره کوم دی یو کمپلیکس پروسس دی ډېر یو پیچیده پروسس دی مشکله پروسس دی. The nurse change agent is proactive. دی زموږ سره proactive ګوره دی زموږ سره چې کوي کنه proactive دي ته وایي چې د takes the initiative to make things happen. ګوره چې یو مطلب دا دی اوس یو پیشنټ دی او تا ته پته لګي چې زموږ سره ورس کنډیشن ته روان دی نو دا نرس چې کوم دی د چینج ایجنټ نرس زموږ سره دی زموږ سره proactive دی زموږ سره چې کوم دی وایي rather than reactive responding to things they after they have happened یو واقعا مخکې دی هغه څه شي هغه چې کوم دی هغه څه شي هغه څه کې چینج کی proactive کوم پروسیجر چې هغه موږ سره کې چینج کینو زموږ سره چې کوم دی reactive response دا هغه نه زموږ سره شي هم شي change should not be done in the random manner.
په random manner باندې تاسو change نشئ کولی. It should be planned out, planned carefully and implemented and deliberately to facilitate the plan progress. دا به زموږ سره په یو صحیح لار پسې یو صحیح طریقه کې هر سړی زموږ سره دا نشي کولی. اوس تا زموږ سره مطلب چینج ایجنټ تا زموږ سره یو سټیپ واخیستو، دا زموږ سره یو سټیپ واخیستو چې ته ایجنټ ته دا چینج کېښود، بیا ته ستانه وار پر سبا خبره وار پر خطا او هغه ته بیا نشي چینج کولی. نو زموږ سره چې کوم دی دا زموږ سره یو ګوډ یو پروفیشنل نر ته زموږ سره کولی شي. لکه ته هغه ګوره پروسس what is making something different what it was. ګوره ته زموږ سره داسې یو شی راغلی که نه چې کوم هغه مطلب دا چې هغه نو زموږ سره نوې نالج زموږ سره دی کې زموږ سره پکار دی چې نوې انفارمیشن زموږ سره راوړي که نه. انټیګرل اسپیکټ اف نرسینګ زموږ سره چې دی کې زموږ سره تاسو کې نیو شیزونه تاسو کې امپلای کې په هغه باندې د چینج ایجنټ نر زموږ سره چې کومي که نه دا زموږ سره ګوډ سینس اف ټایمینګ زموږ سره د سره براډ بیس نالج زموږ سره او دی زموږ سره چې کوم دی که نه دی زموږ سره ډیسیژن میکر زموږ سره ډیسیژن میکر دی چې کوم دی سچویشن مطلب کوم سچویشن کوم واقعه چې پیش کېږي دا یې نه مخکې پرو اکټیو وي او هغه زموږ سره څه کېږي چینج کېږي زموږ سره. A vital role is a team member. A vital role of a nurse is the team is that a team member. The nurse does not function in isolation, but rather work with the other member of the healthcare team. Nurse چې کوم دی زموږ سره شریک هم زموږ سره دا یوازې کار نشي کولی او دا زموږ سره vital role دی زموږ سره چې کوم دی که نه دی په as a team زموږ سره څوک as a team کار کوي، یوازې زموږ سره کار نشي کولی. other member سره به دی چې کوم دی health problem یا زموږ سره څه مسله پیش کېږي دی هغو سره دا ډسکس کوي زموږ سره چې کوم دی زموږ سره به کولابریټیو زموږ سره به یو ځای دی زموږ سره څه کوي په کوارډینیشن باندې د یو بل سره به دی زموږ سره په دغه کې دی به زموږ سره پای کې څه کوي زموږ سره کار کوي او دی به زموږ سره چې کوم دی مطلب افیکټیو انټرپرسنل سکل اینڈ پروموټ د کنټینیوټي اف کیر. زموږ سره چې کوم دی ښه افیکټیو سکلز به زموږ سره دی به هغه پرووایډ کوي او د کیر چې کوم زموږ کلاینټ له کوم کیر ورکوي پای کې به زموږ سره کې پروموشن ولي. they use their professional and communication skill applicable to promoting healthy relationship with client and colleagues او دی زموږ سره څه کوي as a team member دی چې کوم دی پروفیشنل او کمیونیکیشن سکل زموږ سره شي هغه applicable کوي او راي وایي زموږ سره چې کوم دی نو د کلاینټ هیلث چې کوم دی زموږ سره څه کېږي زموږ سره چې کوم دی پروموټ کېږي زموږ سره. A leader influence other to work together and accomplish a specific goal. leader زموږ سره څه کوي ګوره leader زموږ سره څه کوي a leader influence other زموږ سره هغه نه خلک زموږ سره متاثر شي او زموږ سره څه کوي یو ځای کار کوي چې هغه څنګه زموږ specific goal زموږ سره واخلي. The leader role can be employed at different levels. زموږ سره دا په different level باندې زموږ سره تاسو کېږي که نه لکه انډیویډوال کلاینټ شو یا فیملی ته شو یا زموږ سره ګروپ اف کلاینټ شو مختلف قسمه ګروپ اف کلاینټ مریضانو ګروپ شي هغو باندې لګي کولیګز باندې یا په کمیونټي کې زموږ سره څه کېږي دا امپلویډ کېږي. Effective leadership is learned process requiring understanding of needs and goals that motivate people, the knowledge and apply to leadership skill and interpersonal skills to influence others. نو د لیډر سره زموږ سره چې کوم دی دا زموږ سره افیکټیو لیډرشپ کې زموږ سره چې کومي د دې سره چې کوم دی زموږ سره سپیسیفیک زموږ سره چې کوم دی لیډرشپ سکل غواړي زموږ سره د سره چې کوم دی نالج پکار دی زموږ سره د سره انټرپرسنل سکل د سره کمیونیکیشن سکل زموږ سره د پکاري که نه دی چې کوم دی چې د کې دا ټول کوالټیز دي نو د نه به زموږ سره چې کوم دی نور خلک څه کېږي پوهېږي او زموږ سره به نور خلک دې څه کوي انفلوئنس کوي نور خلک به دې اوري بیا زموږ سره په دې کې دا ټولې کوالټیز پکار دي. Role as a researcher. Nurse researcher are scientists who study various aspects of health, illness, and healthcare. هغه زموږ سره چې کوم نو زموږ سره چې کوم nurses researcher یا scientist زموږ سره کوي ریسرچ کوي زموږ سره ریسرچ کوي زموږ سره چې کوم د health په باره کې یا د illness په باره کې یا د healthcare په باره کې by designing and implementing scientific healthcare service and healthcare زموږ سره چې کوم دی بیا زموږ سره مختلف قسمه ډیزاین یا زموږ سره implementation کوي په healthcare service باندې هغه زموږ سره چې کوم دی هغه outcomes ته ګوري studies they look far away from improve او زموږ لپاره څه کوي improve کوي ګوره مختلف قسمه ریسرچ دی کوي چې په کلینیکل کې زموږ سره په پریکټس ګوره ان کلینیکل پریکټس کې زموږ سره ایڈوانسمنت راشي په نالج کې ایڈوانسمنت راشي د دې زموږ سره چې کوم دی مختلف قسمه بیا څه کوي هیلث په اړه کې ریسرچ کوي زموږ کلینیکل کې زموږ سره راشي زموږ دغه سی واشي امپروومنت راشي زموږ سره په دې کې د دې بیا څه کوي ریسرچ کوي د ساينټیست د دې لپاره دی بیا څه کوي سټډي کوي زموږ سره. Role as a communicator. As a communicator, the nurse understand that effective communication technique can help improve the healthcare environment. بیا زموږ سره موږ وایو کنه therapeutic communication نام therapeutic communication کې زموږ سره دا راځي communication زموږ سره چې کوم دی دا زموږ سره یو بیسټ دی زموږ سره د communication د بغیر زموږ سره چې کوم دی بیا زموږ سره effective communication زموږ سره health زموږ سره بیا څه کېږي نه improve کېږي زموږ سره barrier to effective communication can inhibit the healing process. او زموږ سره څه barrier دي کنه مطلب age دی education دی age دی gender دی دا ټول زموږ سره بیا barrier دي زموږ سره نو دی چې کومي دا زموږ سره بیا څه کوي language زموږ سره culture زموږ سره دي دا زموږ سره بیا په healing process کې کوم چې مطلب healing process د روغتون طرف ته چې دی روغوالي طرف ته چې دی زموږ سره هغه زموږ سره شو هغه کې زموږ سره بیا څه راځي مطلب هغه زموږ سره نه کېږي صحیح افیکټیو زموږ سره صحیح انهبیټ زموږ سره بیا صحیح نه the nurse can communicate effectively with the patient and family member as with other member and healthcare system هغه زموږ سره چې کوم nurse کوي effectively هغه زموږ سره د family سره د patient سره هغه زموږ سره کوي د healthcare team سره هغه ټول زموږ سره communication کوي چې کله ستاسو communication زموږ سره برابري. In addition, the nurse is responsible for written communication or patient charting which is the key component of continuity of care.
نرس زموږ سره ریسپانسیبل دی زموږ سره چې د پیشنټ سره څوک زموږ سره چې کوم دی هغه رټن کمیونیکیشن کوي یا پیشنټ ته چې کوم دی چارټ مارک راکړي دا زموږ سره چې کوم دی د پیشنټ په کیر کې زموږ سره راولي کنټینیوټي راولي زموږ سره چې کوم دی امپورټنت دی زموږ سره یا زموږ سره امپروومنت راولي دا هغه په کیر کې دا هغه په خیال ساتلو کې دا هغه په صحت طرف ته پکتو کې ها rule is a decision maker ها نر زموږ سره چې کوم دی زموږ سره څه کوي زموږ سره د سره کریټیکل سکیل زموږ سره د زموږ سره ډیسیژن اخیستل چې د سره اټونومي ده د سره دا هغه چې د څوک ډیسیژن واخلي او د پیشنټ څوک د پیشنټ هیلث پروموټ کی کوم ډیزایر آوټکم چې هغه یې اچیو کی نو as a decision maker is to use critical thinking skill to make decision, set goal and promote outcome for the patient. Basically, decision maker د زموږ سره د سره autonomy د کې د decision واخلي او د decision وکړي کنه او د ځان ته goal set کړي او هغه goal د سګي achieve کړي outcome for the promote outcome for the patient د چې کوم goal set کړي چې هغه د څه میلاو شي. These critical thinking skill include assessing the patient, identifying the problem, planning, implementation, intervention and evaluation the outcomes. هم زموږ سره دا مول assessment diagnose identification planning implementation intervention evaluation دا ان شاء الله په next chapter کې وایو په دې چې کوم دی critical thinking د مختلف قسم سکیل د نسره هغه مطابق د زوګي patient assess کی بیا problem identify کی دا مطابق planning کی هغه implement کی په patient باندې چې وسره بیا دا evaluate کی evaluation mean هغه ته ګوري outcome موږ سره کوي is a nurse use clinical judgment is her ability to discern what is the best for the patient determine in best course for patient ها دا زموږ چې کوم دی د څه judgment کوي زموږ چې کوم دی د خپل پوره ابیلیټي څخه هغه پرووایډ کوي چې زموږ سره د پیشنټ د خوالي لپاره زموږ سره څوک کار وکړي او زموږ سره کوم دی څوک پیشنټ ته چې بیسټ چې کوم دغه هغه څوک اکشن هغه واخلي دا زموږ سره کوم دی مختلف قسمه څو رول د نرسو زموږ سره د ریفرنس ته څه کوېسچن یا څه د غوي کمنټس کولای شي ثانک یو